سلامونه وخت بخیر. زلمی خلیلزاد بیا کابل ته تللی او د طالبانو د بهرنیو چارو له وزیر سره یې لیدنه کړې ده. په وروستیو کې په جنوبي اسیا کې کمې پېښې چې رامنځته کېږي که هغه د کشمیر کې د هند او پاکستان سره وسلوالې نښتې وي، بیا په دې وروستیو کې بیا مسکو ته د طالبانو نږدې کېدل او په هماغه اونۍ کې د مسکو د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر سفر هند ته او د هند سره یې هلته لیدنې او د هندي چارواکو لخوا د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر ته تود هرکلی هغه څه دي چې په سیمه کې د نوي تحولاتو نښې را برسېره کوي. یعنې په دې معنا چې طالبان که مسکو ته نږدې کېږي که نوي ډیلي ته دا د طالبانو خپل دریځ او یا د دوی یوازې د دوی د خوښې او د دوی د خوا نه ده. په دې معنا چې د نړۍ ستر قدرتونه په جنوبي اسیا کې د نویو تحولاتو په فکر کې دي او په دغه تحولاتو کې لوی هدف دا دی چې څه ډول کولی شي په اسیایي هېوادونو په ځانګړي ډول پاکستان، افغانستان او د جنوبي اسیا په نورو هېوادونو کې د چین ورځ تر بلې مخکې په زیاتېدونکي نفوذ باندې د دې خلکو سار شته دی. د همدې لپاره په وروستیو کې تاسو ولیدل چې د پاکستاني ځواکونو او طالبانو ترمنځ وسلوالې نښتې وشوه. پاکستان دا جرأت وکړ چې په کابل او نورو ولایتونو هوایي بمبارۍ وکړي. دا ټول هغه څه دي چې یو د بل سره تړلي دي او په دې سره به په سیمه کې لوی کار دا وي چې د چین د اقتصادي پروژو په ځانګړي ډول ګوادر بندر کې د چین د میلیارډونو پروژې او په دغه ډول نورو اقتصادي دهلیزونو باندې چې چین ورځ تر بلې په سیمه کې او په دې سره غواړي چې د پاکستان د افغانستان د لارې د منځنۍ اسیا سره او بیا دا پروژان تر افریقایي هېوادونو غځېږي چې سره چین کولی شي چې په ټوله دنیا باندې تقریبا د نړۍ په 3-4 لویو وچو باندې کولی شي چې چین مهار ولري او چیني کنټرول کړي. د دې سره اقتصادي منابع، د دې سره سیاسي او نور ټول هر څه تړلي دي. نو که چیرې په پاکستان کې د چین د پروژو لپاره نامني نه وي، چین کولی شي چې ورځ تر بلې په جنوبي اسیا کې نفوذ وکړي. دا اوس هم غربي هېوادونو ته د تصور وړ نه ده چې پاکستان د چین سره دومره نږدې وي چې د ګوادر بندر چې هاخوا ته د ایران سره نږدې دی او په عین وخت کې د ګوادر بدیل بندر چې د هند او افغانستان لخوا نه د چابهار بندر جوړ شوی او د هغه د ناکامۍ هڅې وشولې او تر اوسه پورې چابهار هغه اندازې ته نه دی رسېدلی لکه د ایران بوشهر بندر او همدغه ډول د ایران نور اقتصادي بندرونه چې دي. کېدلی شي د چابهار بندر یو څه چې د هند او افغانستان اړیکې پرې جوړېدلی شي او د دواړو هېوادونو د اقتصاد او سوداګرۍ لپاره پیاوړی او لنډه د پاکستان بدیل بندرونه دي. په دې باندې به هم کار کېږي او ګوادر بندر چې د بلوچستان بلوچ غوښتونکي ځواکونه لګیا دي هلته خپل حقوق غواړي، نامني پکې شته دی. د ګوادر بندر همدغه ډول نورې بندرونه چې د پاکستان دي د دې نه د افغانستان او د هند د خودکفا کېدو په خاطر باندې هم هڅې روانې دي. د چینیانو د پروژې ناکامېدو سره امریکایان او نور غربي هېوادونه کولی شي چې خپلو هغو لویو اقتصادي او سیاسي موخو ته ورسېږي چې غواړي په جنوبي اسیا په ځانګړي ډول پاکستان کې خپل نفوذ له لاسه ورنه کړي او ځای چینیانو ته پاتې نه شي. له همدې امله هم ده چې چینیانو په پاکستان کې د یو لار یو کمربند یا اقتصادي دهلیز کې میلیارډونه ډالر مصرف کړي دي چې پاکستان کې پوروړی هم دی. خو په خیبر پښتونخوا کې وروستی نامنۍ او په بلوچستان کې ورځ تر بلې وسلوال بریدونه او د پاکستاني ځواکونو وژل کېدل هغه څه دي چې د دې لوبو یو له بل سره تړاو ښیي.